ډیرو محترمو مسلمانانو، نن د 15 شعبان د شپې مبارکې وظیفه او د هغې عمل د شپې او د ورځې د 15 شب قدر، موږ ورته پښتانه پښتو کې شب قدر وایو، په اردو کې ورته شب بارات وایي، پښتو کې ورته موږ شب قدر وایو، او په عربی کې ورته شعبان المعظم وایي. محترمو، دا ګوره ځان سره دا خبره نوٹ کړئ چې دا شپه په کال کې صرف یو پیره راځي. په ټول کال کې دا شپه یوه پیره راځي، او په دې شپه باندې د انسان تقدیر بدلیږي، د انسان زندگی بدلیدی شي، د انسان هغه د زندګۍ خواږه ته میلاویدی شي، او په دې شپه باندې د انسان زندگی هم کټ کیږي، یعنی ختمیږي. نو دا ډیره اهمترینه ویډیو د تاسو لپاره، اهمترینه انشاءالله دې کې به تاسو ته فایدې میلاویږي. دا شپه مس نه کوئ، د تاسو ته اخري موقع ده، داسې وګڼئ چې دا د کال اخري مقدمه ده، نو که دا اخري موقع هم تا لاس نه ضایع کړه، ختمه دې کړه، نو بیا به ګورئ په لاسه ته څیز را نشي. په دې شپه کې د انسان تقدیر بدلیږي، لہذا دا شپه تاسو وپیژنئ، دا په څوم تاریخ باندې راځي، کله راځي، ټوله طریقه انشاءالله واورئ. څه څه پکې کول غواړي، څه څه نه ځان بچ کول غواړي، دا تمام احوال او تمام څیزونه ته بیانوم انشاءالله. تاسو د زړه په غوږونو باندې واورئ، او د عمل فنیت یې واورئ، د ثواب فنیت یې واورئ، چې تاسو له دې خبرو نه پوهه شئ، ځکه دا اهمې خبرې دي او ډېرې ضروري دي ستاسو لپاره. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ډېر معزز او محترم او قابل قدر مسلمانان، ورونو خویندو، هغه مسافر کوم چې بهر وطنونو کې دی، الله تعالی د ټولو حامی او ناصر مددګار شي. محترم مسلمانانو، نن زمونږ ټاپک د شعبان دی، یعنی د شب قدر 15 شپه، 15 ورځ د اسلامي میاشتو، د انګریزي میاشتو نه، د اسلامي میاشتو د شعبان. دې میاشت کې به رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم روجې هم په کثرت سره نیولې. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایي، ای عایشه، ته ماله تپوس نه کوې چې په دې شپه باندې څه کیږي؟ نو عایشه رضی الله تعالی عنها ورته عرض کړي، یا رسول الله، تاسو ډېر ښه پوهیږئ چې په دې شپه باندې څه کیږي. رسول الله مبارک ورته وفرمیل، په دې شپه باندې انسان ته د یو کال، یعنی دې په کال کې څومره خلک په پیدا کیږي، دې کال کې هغه الله تعالی ولیکي د فرشتو په ذریعه باندې، دې کال کې به څومره خلک مړه کیږي هغه هم ولیکلی کی، او په دې کال کې به هر انسان ته څه میلاویږي، کم رزق به ورته میلاویږي، کمې خوشحالۍ به ورته میلاویږي، کم غمونه به ورته میلاویږي، نو دا هم ورته ورکړی شي محترمو. لہذا حدیث مبارک کې راځي، وي ډېر خلک داسې دي چې ځان له به ودونه کوي، څوک په هادو لځي، څوک په کورونه سازي، څوک په څه کوي، او د هغه په لیست کې د هغه نوم په مړي کې ولیکلی شي. نو هسې نه محترم مسلمانانو، الله دې زما او تاسو ته خیر فیښ کړي. نو په دې شپه باندې تاسو دا خاص عملونه وکړئ. صحیح شوه؟ ګوره، دا شپه ډېره معززه مکرمه ده، په دې شپه باندې د انسان تقدیر بدلیږي. نو په دې شپه کې خصوصي تاسو دغه 15 شب قدر په شپه باندې تاسو خاص عبادت وکړئ. عبادت دا نفلونه وکړئ، تهجد وکړئ، ذکر اذکار وکړئ، چې څه کوئ هغه وکړئ، ځکه چې په دې شپې باندې الله تعالی ته د انسانانو اعمال پیش کیږي. د هر انسان، ستاسو، زما، د هر چا عملونه د الله تعالی په دربار کې پیش کیږي. نو چې ما او ستاسو عمل داسې حال کې الله تعالی باندې پیش شي چې الله تعالی زما او ستاسو نه خوشحاله وي، نو بیا به الله تعالی د یو کال تقدیر هم زما او ستاسو بهترین ولیکلی کی. بل دویمه خبره دا ده چې په دغې ورځ باندې مسنون ده، یعنی مستحب ده، مسنون نه ده، مستحب ده چې انسان روژه ونیسي. که چا ونیوله خو ډېره بهتره ده، که چا ونه نیوله نو هېڅ باک پکې نشته. صحیح شوه؟ په دغې ورځ باندې خصوصي تاسو خپل نوافل هم کوئ، روژه که څوک نیسئ روژه ونیسئ، که څوک پکې مطلب د ګناهونو نه ځان وساتئ په دې ورځ او په دې شپه کې، او الله تعالی سره خاص تعلق ربط پیدا کړئ. په دې شپه باندې الله تعالی اسمان ته راکوزیږي، خصوصي ړومبي اسمان ته راکوزیږي
د ماسخوتن نه پس یا د سحر ټیم کې تهجد ټیم کې الله تعالی وي څوک حاجتمن شته، څوک بیماران شته، څوک څه غواړي چې زه وله ورکړم. نو دغې شپه مس نه کوئ، د شپه کې خامخا لږ عبادت وکئ او لږ پکې تلاوت وکئ، لږ عملونه پکې خاص طور سره وکئ او د ګناه نه پکې مکمل ځان وساتئ فریض سره. دویمه خبره دا د محترم مسلمانانو، ګوره چې د چا واده کېږي هغه هم په دې شپه کې ولیکلی شي، څوک مړ کېږي په دې کال کې هغه هم پکې ولیکلی شي. نو او رسول الله مبارک فرمایي، حدیث مبارک راځي، مفهوم یې داسې دی وي د دې شعبان میاشت چې دا یعنی د رجب او د رمضان په منځ کې چې کوم میاشت شعبان، نو دا هغه میاشت او دا هغه ورځ ده چې دې نه ډېر خلک په غفلت کې دي. نو دې نه په غفلت کې مه پرې دغه کوئ ځان. نن محترم مسلمانانو نن 11 شعبان دی، 11 او دا کم عملونه او کم صحیفې چې لیکلی کېږي بیا فرشتو ته د لیلة القدر اخري ورځې او شپې چې دي 10 هغې کې بیا دا لیسټونه فرشتو ته حواله کېږي، هغوی په دې باندې بیا کار آمد کېږي، یعنې هرې فرشتې ته خپله ډیپټي میلاویږي چې دا کار به کېږي. نو ګوره داسې ځان جوړ کړئ محترم، هسې نه چې ګوره دا زمونږ او ستاسو اخري کال یې الله تعالی دې زمونږ ګناهونه معاف کړي، الله تعالی دې زمونږ حامي او ناصر شي. او په دې شپه باندې الله تعالی نه وغواړئ چې الله زما تقدیر کې زما د فلانکۍ نکاح ولیکلی کې، فلانکې رزق پکې ولیکلی کې، او دنیا خو مرداره ده، ناولې ده، بس که میلو شي او که نه په شړق یې ووله، مخکې د دنیا ورک شي، د آخرت دپاره، د قبر دپاره، دغرنګې د جنت دپاره، د الله تعالی د رضا دپاره الله تعالی نه وغواړئ چې الله ماته خپله رضا نصیب کړي، عافیت راته راکړي، دنیا او آخرت خیرونه راکړي. که خامخا څوک غواړي نو خپل حاجتونه دې هم د الله تعالی نه وغواړي چې الله فلانکۍ نکاح مې وکړي، فلانکي سره مې محبت دی دا راته حاصل کړي، یا فلانکي قرضدار یم الله دا قرضونه مې ختم کړي. الله پخپله فرمایي چې الله د خپل لوی شان مطابق اسمانونو ته راځي، نو الله تعالی فرمایي چې ما نه وغواړئ، نو چې موږ تاسو د الله تعالی نه وغواړو. اوس دغه شپه کله د محترمو نو تاسو ته خو مه وي چې دا د شب قدر 15مه شپه ده، نن 11مه ده، نن 11مه ورځ ده. نو اوس ځان له حساب وکړئ تقریبا یا به د 9 ورځ راځي یا به د شورو ورځ راځي، بیا به انشاءالله په هغې باندې بله ویډیو اپلوډ کوو، خو هغې نه مخکې ما وي چې دا خبره ستاسو په ذهن کې وي، دې دپاره ځان ما او تاسو تیار کړو دغې شپې دپاره. بیا به انشاءالله چې کومه شپه وي هغه بیا بله ویډیو زه اپلوډ کوم، که سبا شو که بله ورځ شوه انشاءالله، نو هغه بیا انشاءالله دغې طریقې سره په هغې کې بیا نور هدایات او نور وظایف اپلوډ کوو. الله تعالی مو خوشحاله ساته، الله تعالی مو کامیاب و کامران که. جزاک الله خیر، احسن الجزاء فی الدنیا والآخرة. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. فی امان الله.